او دویم د دې ګناه سره سره الله تعالی د دې بندگانو سره صحت نه پورته کوي. الله تعالی دې بندگانو ته دا نه وایي چې کم سړی په سترګ باندې ګناه وکړه نو هغه سترګې سبدیت ختمیږي. او دا بندگانو سره معامله په دې شکل نه کیږي چې بنده ژبه دې زما په نافرمانی کې وچلوله نو د دې ژبې سبب ګویایي ختمیږي. چې د بدن شرمګاه دې زما په خلاف په زنا کې استعمال کله دا نه کیږي چې ستا سب انسانی او جسمانی او مردانگی قوت ختمیږي. نو دین گناہ کولو په خاطر الله تعالی نه د بنده رس پورته کوي، د الله تعالی حلم دی. او د گناہ کولو په خاطر الله تعالی د بنده صحت نه خرابوي، دا د الله تعالی حلم او برداشت دی. او د گناہ کولو په خاطر باندې الله تعالی د بنده سفر نه پورته کوي. تاسو ګورئ ډیر ځله انسانان دي د هغې غریب په باطن چې خبر سي هغوی به په گناہ کبیرو کې مبتلای، لیکن الله تعالی به د انسانانو په زړو کې د ده محبت ورچولی، پر انسانانو به د ده باطن نه ښکاره کوي. د ده پرده به خلک به پر لاسو باندې موچی پیر صاحب دی، خلک یې پر لاسو باندې مولوی صاحب دی، خلک یې پر لاسو باندې موچی حاجی صاحب دی او شیخ صاحب دی، لیکن د هغې غریب په باطن چې خبر سي د هغې باطن به ټولو ګناه کبیرو کې، د هغې سار و ماښام په ګناه کبیرو کې. دا د الله تعالی د حلم علامې دي چې نه الله تعالی بنده د خپل درباره څخه په ګناه باندې باس، نه الله تعالی پر بنده باندې د خپل رحمت دروازه بندوي، نه الله تعالی پر بنده باندې رس کاټوي، نه الله تعالی د بنده څخه صحت پورته کوي، او نه الله تعالی د بنده پرده خرابوي، نه پرده ځینې پورته کوي چې د بنده عیبونه چاته ښکاره کړي. نو دا د الله تعالی حلیم ذات دی، او د حلم دا د الله تعالی صفت دی. ځکه قرآن کریم کې وکان الله علیما حلیما، الله تعالی د علم سره د حلم ډیره لویه درجه لري او ډیر لوی صفت لري. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زندگی چې تاسو وګورئ، د هغې مبارک سیرت چې وګورئ، په ټوله انساني سیرت کې د پیغمبر غوندې حلیم بل انسان نه دی پیدا شوی چې هغې د خلکو د تجاوزاتو په مقابل کې څومره صبر درلوده، او څومره برداشت یې درلوده، او څومره بردوباری یې درلوده، او څومره د حلم معامله یې کوله. نو حلم دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عظیم خصلت او صفت. حلم څه ته وایي؟ حلم دې ته ویل کېږي چې یو چا تجاوز وکړي، یو چا ناجایز عمل درسره وکړي، د هغې په انتقام کې پر هغې باندې د خشم کښلو په باره کې جلدبازي نه کول، چې بس ته دستي دې انتقام ته تیار سي چې زه به د دې سړي سره بدله اخم، او ته په دې کې ډېره ژر جلدبازي وکړې چې د دې سړي سره به زه دا معامله کوم، په دې شکل به خپله بدله ځینې اخم، بلکې د هغې په مقابل کې برداشت کول، د خپل خشم خوړل، دې ته ویل کېږي حلم. ما درته ویل که سړی انساني تاریخ وګوري، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حلم دا به په یو انسان کې پیدا نه کی، چې الله تعالی هغې ته څومره ښه زندگی ورکړې. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د کور د زنانو سره په کوم شکل زندگی وه، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت د نوجوانانو سره په کوم شکل زندگی وه، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت د بوډاګانو سره په کوم شکل زندگی، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په کور کې نه زنانې په یو وخت راجمع شوي، لیکن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغې سره زندگی په کوم حلم او په کوم برداشت کې وه. یو ځل د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو زنانه مبارکه چې زموږ د ټولو امت مور ده، هغې د پیغمبر په محبت کې، د پیغمبر په عشق کې، د ماښام د پاره د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د پاره بهترینه نفقه په خپله حجره کې برابره کړه، چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته به نن دا نفقه ورکړي او پیغمبر علیه السلام به د دې د لاس دا خوراک وخوري په ډېر شوق او په ډېره مینه او په ډېر محبت. لیکن په هغه شپه باندې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د شپې نوبت او واری د بلې زنانې په حجره کې، هغه د امت مور هغه نفقه په یو بهترینه د وخت په بهترینه پیاله کې واچوله، او یو خادم ته په لاس ورکړه چې پلانکې حجره کې نن د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شپه ده، او دا نفقه به هلته ورځي، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به دا خوري. خادم چې کله هغې حجرې ته نفقه راوړه چې کومه حجره کې د پیغمبر علیه السلام شپه ده او د کومې زنانې نوبت دی،
چې کله هغه خادم یې په دروازه باندې نفقه را ننیستله، هغه زنانه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې د دې حجرې د شپې والا زنانو هغې مخ له وردراله، خادم ته وایي دا څه دي؟ هغه ورته وایي دا پلانکۍ زنانې نفقه د پیغمبر علیه السلام دپاره راکړه چې دی به دا نفقه وخوري. چونکې د بنې مسله د دې دا لاسو سره دی کې دا لوښی او دا کاسه یې وووله، هغه پر دې مځکه ومشته، هغه کاسه سره دوه ځایه سو، هغه نفقه ټوله پر مځکه باندې توس، چې زما په حجره کې به وي او زما نوبت به وي او زما شپه به وي او دی به نفقه د بلې زنانې خوري. چونکې دا د بنو مسله وه، نو ځکه هغې دا نه برداشت وله. پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کله د هغه ښځې د عمل ولیدی، نو په خپله دی مبارک ور ولاړ سو، برای هغه کاسه او هغه لوښی راواخیستی سره کښېښوی، او هغه نفقه چې په کوم شکل دغه ځای سه راپورته کېدله او صفا کېدله، هغه یې صفا کړه، او د هغې خادمې په ذریعه ژر د هغې په مثل بل لوښی پیدا کړي، او هغه لوښی هغه زنانې ته ور واستوئ. هغه خادمه ډېره ورته حیرانه ده چې پیغمبر علیه السلام څومره حلم دی، دی څه ورته وایي؟ دی ورته وایي پرېږده غیره امکم، دا ستاسو مور له لږ غیرت ورلی. نو هغې د غیرت په خاطر باندې دا عمل وکړ. نور د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خولې څه نه څه راووتل، نه د پیغمبر په مزاج باندې څوک پوه سو، او نه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په چهره کې د هغې اثرات معلوم سو چې یاره دې پیغمبر علیه السلام له پر دې عمل باندې څه غوسه ورله. بس صرف هغه خادمې ته ویل دا برته واپس یوسه، دا ستاسو مور له پر دې عمل لږ غیرت ورلی، پرېږده بس دې خپل غیرت وکړي. زموږ څه بغیر که د یو عام انسان سره د زنانې سره د طرفه داسې معامله وسي، نو هغې خو زما یقین دی چې د هغې زنانې پر دې تجاوز به ډېر ژر انتقام، چې ډېر ځله به هغه نوبت در طلاقه هم نږدې سي. لیکن پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغې ته هېڅ نه وویل. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام کې چې د حلم او د برداشت زموږ دا عقیده وه چې د ټوله انسانیت زیات علم دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله ورکړی و، لیکن د پیغمبر د علم زینت او شایست الله تعالی په دغه حلم او برداشت کې شوی چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې خپل علم سره نمبر